چی ترغل جہالت لدیا لانو دبتانو عبادت لدیا لانو دجوان لار وړاندی کوونکی مولوی محمد یاسین فهیم د ژوند ساحران ټول ملامت نه دنیا لا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ستاسو روغتیا خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي دا زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي زمان د نننۍ خپرونې موضوع توبې لمونځ او د الله رب العزت نه بخښنه غوښتل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما من رجول یذنب ذنبا ثم یقوم فیتطهر ثم یصلی ثم یستغفر الله الا غفر الله له رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي نشته هیڅ یو مسلمان یو شخص چې کومه ګناه وکړي او بیا راولاړ شي طهارت او اودس وکړي او وروسته د خپل اوداسنه لمونځ وکړي او د الله رب العزت څخه د خپل د ګناه بخښنه وغواړي مګر دا چې الله به هغه ته بخښنه کوي ورست لدينا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا آياته لستو والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم رسول الله صلى الله عليه وسلم دا آياته لستو چه ده هغش بار دست دا متقیان هغه کسان دي چې کله بد کار وکړي یعنی ګناه وکړي د بل چا په حق کې او یا په خپلو ځانونو باندې تیری وکړي نو الله یاد کړي او بیا د خپلو ګناهونو بخښنه وغواړي الله رب العزت به هغه ته بخښنه کوي مقدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو موږ خو تل لپاره په ګناه اخته یو صغیره گناه خو زمونږ بلکل عادت دی حتی د ورځې کیدای شي چې په څو کبیره ګناهونو باندې هم اخته شو نو د دې د پاکوالي لپاره راشئ او داس وکئ دوه رکاته مونځ وکړئ او د دې نه وروسته د تضرع او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړئ د خپل د ګناهونو مغفرت د الله نه وغواړئ رسول الله وایي چې الله به داسې انسان ته بخښنه کوي همدارنګه په بل ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما من عبد یذنب ذنبا فیحسن الوضوء ثم یقوم فیصلی ثم یستغفر الله الا غفر الله له کله چې یو بنده کومه ګناه وکړي او د دې نه وروسته په ښه شان باندې اودس وکړي او بیا خپل رب ته ودرېږي مونځ وکړي بیا له الله نه بخښنه وغواړي نو الله به هغه ته بخښنه وکړي د احادیث د توبې لمانځه باندې دلالت کوي قسم د لمانځه رکاتونو شمیر په دې کې نه دی تعین شوی خو په نور روایتونو کې شمیر دوه او څلور رکاته ښودل شوي دي څوک چې د توبې مونځ کوي
یعنی دو رکاته وکړي او یا څلور رکاته، و خپل رب ته دې د تضرو او د عاجزي لاسونه پورته کړي او د خپل ګناه بخښنه دې د الله نه وغواړي او په خپل ګناه باندې دې پښیمانتیا وکړي. د توبې ویستلو په محال به بنده په ژبه استغفار او بخښنه غواړي او په زړه کې به د خپل پروردګار په وړاندې د داسې عاجزي او زاری اظهار کړي لکه چې کوم غلام له خپل بادار څخه تښتیدلی وي او هغه غلام بیا راګیر شي او د هغه په وړاندې ودرول شي. همداراز د بخښنې غوښتنې په محال دې په ژبه باندې د ظلم او زیاتي اعتراف کوي چې الله ما ظلم او زیاتي کړی دی، داسې به وایي چې ای زما پروردګاره ما له خپل ځان سره ظلم او زیاتی کړی، ما بد کړی دي، نو زما ګناه وبخښه. په دې ځای کې باید چې د استغفار مختلفې کلمې په خپل ژبه باندې راوړي او وی وی استغفر الله اللهم اغفر لي یا استغفر الله واتوب الی، هیله ده چې الله یې ګناهونه ورته معاف کړي. توبه یې ویستله، د خپل عمل باندې پښیمانه هم شه، خو له توبې څخه به وروسته کوم عملونه کوي؟ له توبې څخه وروسته باید توبه ویستونکی د نیکو عملونو اهتمام وکړي، تل لپاره مخه نیکو عملونو ته وي تر سوې بدی او ګناهونه په نیکیو باندې بدل شي. الله رب العزت فرمای ان الحسنات یذهبن السیئات، بېشکه چې نیکي بدی له منځه وړي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هر ځای کې چې له الله څخه وویرېږه او د بدی پسې نیکي کوه چې محو کوي یې، یعنې همدارنګه دی ستا نیکي به استا بدی محو کړي. نو هغه انسان چې توبه ویستلې د توبې نه وروسته باید نیکو عملونو ته مخه کړي تر څو دا نیک عملونه د هغه هغه بد عملونه ټول محو کړي. امام غزالی رحمه الله په خپل کتاب احیاء العلوم کې لیکي هره تیاره چې زړه ته ننوځي د هغه سبب ګناه وي، هره تیاره چې زړه ته ننوځي د هغه سبب ګناه وي. د تیاره مړه کول او ویستل د طاعت په رڼایي سره کیږي. که ته غواړې چې د خپل زړه نه تیاره وباسې او هغه تیاره چې ستا په زړه کې د هغه مړه کې، نو الله ته متوجه شه، د الله اطاعت او تابیداری وکړه. نو باید چې بنده د ګناهونو متبادل لار ولټوي او د ګناهونو متبادل لار چې ده هغه اطاعت او نیکی ده، ځکه د مرض علاج د هغې پر ضد سیز باندې کیږي. د مثال په توګه که یو چا سندرې اورېدلې موسیقي یې اورېدلې وي، نو په کار ده چې د قرآن کریم تلاوت واوري او د ذکر په مجلسونو کې کښېني او که شراب څکلي وي قال سکاک او د شربتونو خیرات او صدقه دې وکړي، او که چاته تکلیف رسولی وي نو په دې صورت کې دې له خلکو سره ښېګڼه کوي، او که د چا مال یې خوړلی وي نو حلال مال دې صدقه کړي، که په ژبه یې د چا عزت پایمال کړی وي او یا یې د چا غیبت کړی وي نو د هغو خلکو ښه صفتونه او نیک خویونه دې په ډاګه کړي او د هغوی ستاینه دې وکړي تر څو چې هغه تیاره چې ستا زړه ته ننوتلې ده هغه د ستا د زړه نه ووځي. خو له بده مرغه نن ورځ موږ په ګناه باندې اخته یو، چیرته هم الله ته متوجه نه شو، د خپل ګناه باندې پښیمانه نه شو، دوه رکاته لمونځ ونه که، الله ته د تضرع او د عرضي لاسونه پورته نه کړل تر څو چې الله زموږ ګناهونه وبخښي، نو وجه دا ده چې ورځ ته ورځ زموږ زړونه تیاره کیږي، زموږ زړونه لا هم په هغه باندې مهر لګیږي، د الله ویره په زړه کې ختمه شي. نو چې ختمه شي کله به بیا لاسونه الله ته پورته شي چې د هغه نه د خپل ګناه بخښنه وغوښتلی شي. چې انسان یوه ګناه وکړي ګناه پسې متصل الله نه بخښنه وغواړي، نو تل لپاره به الله دا په عزت کې لري. او باید انسان تل لره د خپل رب نه بخښنه او مغفرت وغواړي، استغفار ووایي. الله رب العزت فرمایي وما کان الله لیعذبهم وانت فیهم وما کان الله معذبهم وهم یستغفرون. نه دی الله چې پر دوی باندې عذاب راولیږي تر څو چې ته پکې موجود یې رسول الله ته وایي، او نه دی چې الله رزت دوی عذاب کړي په داسې حال کې چې دوی د خپل رب نه بخښنه غواړي. ابن عباس رضی الله عنه فرمایي په دې امت کې دوه امنونه دي، یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم وجود چې هغه لاړه، او بل استغفار ویل چې هغه تل لپاره پاتې دی.
همدارنګه رب العزت فرمایی والذین اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذکروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الى الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. او هغه کسان چې کله یو بد کار یعنی لویه گناه وکړي یا په خپلو ځانونو باندې زیاتی وکړي وړه ګناه وکړي نو الله یاد کړي او د ګناهونو بکنه د الله نه وغواړي او بې له الله څخه بل څوک بکونکی هم نشته او دغه خلک بیا هغه کار ته په داسې حال کې چې پوهیږي یعنی نه ورګرځي ګناه نه کوي. دا د مسلمان صفت ده چې الله بیان کړی دی چې کله بد کار وکړي نو بیا الله یادوي الله نه بخنه غواړي او غیر د الله نه بل څوک بخونکی هم نشته دی. مسلمان باید په کثرت سره استغفار ووایي او له الله تعالی څخه تل بخنه وغواړي تر څو یې ګناهونه محوه شي او د الله تعالی د مهربانۍ مستحق وګرځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی څوک چې زیات استغفار وایی الله تعالی به ورته له هر خفګان او پریشانی څخه راحت او له هرې تنګي څخه الله د خلاصون لار پیدا کړي او له داسې ځایه به هغه ته روزي ورکړي چې د ده په ګمان کې به نه وي. عایشه رضی الله عنها فرمایی توبه لمن وجد فی صحیفتی استغفارا کثیرا، ښه ژوند او نیکه بدله د هغه چا ته چې په خپلې عملنامه کې ډیر استغفار عمومي. خو نن ورځ د دې پر ځای چې موږ په خپله ژبه باندې استغفار ووایو الله یاد کړو د الله نه بخښنه وغواړو تل لپاره زموږ په ژبه باندې غیبت زموږ په ژبه باندې دروغ زموږ په ژبه باندې ناروا ویل زموږ په ژبه باندې شکنځل کول او زموږ په ژبه باندې هغه کلمات چې واقعا یو مسلمان خور او مسلمان ورور سره نه ښایي هغه روان او هغه جاری دي او دا ټول به ستا په عملنامه کې لیکل کیږي. د آخرت په ورځ به الله د هغې هرې زرې زرې ستا نه پوښتنه کوي. حسن بصری رحمه الله فرمایي تاسې په کورونو کې په دسترخانونو باندې په لارو بازارونو او په مجالسو کې او هر چیرې چې یاست ډیر استغفار وایئ ځکه تاسې نه پوهیږئ چې څه وخت د الله تعالی بخښنه او مغفرت رانازلیږي نو په هر وخت کې د الله نه بخښنه غواړئ ځکه تاسو ته وخت معلوم نه دی چې د الله مغفرت او بخښنه کله رانازلیږي. لقمان حکیم خپل زوی ته دا نصیحت کوي ورته وایي چې زما زویه خپله ژبه دې په دې باندې عادت کړه چې الله مغفر لی ای الله بخښنه راته وکړې ځکه چې الله تعالی ته داسې ساعتونه او وختونه دي چې په هغې کې غوښتونکي نه رد کیږي یعنی هغه دعاګانې چې غوښتونکی د الله نه غواړي هغه نه رد کوي نو تل لپاره په ژبه باندې الله مغفر لی جاری ساته. د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم په لارښوونو کې د استغفار ځینې خاص کلمې او د هغې فضایل هم راغلی دي نو باید چې د هغه وظیفې کولو ته او د هغې ویلو ته موږ او تاسو پاملرنه وکړو تر څو د ګناهو له چټلیو څخه الله موږ او تاسو پاک کړي او له خطرونو څخه الله موږ ته نجات راکړي. زه به ځینې هغه مهمې کلمې تاسو ته ذکر کړم. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي څوک چې ووایي استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه یعنی زه بخښنه غواړم له هغه الله څخه چې بې له هغه بل څوک د عبادت مستحق نشته ژوندی او انتظام کوونکی دی او هغه ته توبه وباسم. رسول الله وایي څوک چې دا کلمات ووایي نو الله ګناهونه بخښي که څه هم له جنګ او جهاد څخه تښتیدلی وي او فرار یې کړی وي. ډېره لنډه کلمه ده استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه الله بدي قديبان غقد گناهونه درته اوبخي. دویم حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما فرمایي هغه فرمایي چې موږ په یو مجلس کې له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه سل زغه دغه کلمه شمیرله چې واورېدله رسول الله به ویلې رغفر لی وتب علی انک انت تواب الرحیم ای زما ربه ما ته بخښنه وکړې او توبه راباندې اوباسې او توبه مې قبوله کړې بېشکه چې ته ډېر توبه قبولوونکی او ډېر مهربان ذات یې. رسول الله به دا کلمه تل لپاره ویلې چې رب اغفر لی وتب علی انک انت تواب الرحیم
عبدالله ابن عمر وایي چې سل ځله دا کلمه موږ د رسول الله نه وشمېرله چې په یو مجلس کې به یې دا ویلې. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپل رب نه بښنه وغواړو، په خپلو ګناهونو باندې پښیمانه شو، او هغه لنډ استغفار چې په هغه باندې الله زموږ ګناهونه معاف کوي په هغه باندې خپله ژبه خلاصه کړو. قدرمن اورېدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. د مې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. همدارنګه حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما فرمایي چې حضرت ابابکر صدیق محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې داسې یوه کلمه راته وښایه چې په لمانځه کې ووایم. رسول الله علیه وسلم ابابکر صدیق ته وفرمایل چې داسې وایه: اللهم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفره من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. ای الله، ما له خپل ځان سره زیاتی او ظلم کړی او یوازې ته بښونکی د ګناهونو یې، نو ما ته له خپل جانبه بښنه وکړه او پر ما باندې مهرباني وکړه. بېشکه چې همدا ته ډیر بښونکی او ډیر مهربان ذات یې. نو که زموږ یو مسلمان ورور او مسلمانه خور په مانځه کې چې کله آخره قاعده کې کینی د اللهم ربنا وروسته دا دعاګانې اولولي، هیله ده چې الله به ورته بښنه وکړي، ځکه دا هغه دعاګانې دي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ابابکر صدیق ته ښودلې دي، چې دا دعاګانې په خپل مانځه کې کوه: اللهم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفره من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. همدارنګه امام ابن رجب حنبلی رحمه الله په خپل کتاب جامع العلوم والحکم کې لیکي: بهترین استغفار دا ده چې بنده لومړی د خپل رب ثنا ووایي، بیا په خپل ګناه باندې اعتراف وکړي، اقرار وکړي چې الله ما دا ګناه کړی، او بیا له الله څخه بښنه وغواړي، لکه څرنګه سید الاستغفار په کلمه کې هم دا راغلی دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د بښنې سردار او د استغفار مهمه کلمه دا ده: اللهم انت ربی لا اله الا انت خلقتنی وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. إي الله، تزمع ربي دي عبادت مستحق نشت مرحمتي، زدي پيدا كريم أو زدي بنديم أو زدر خفل وسي پورستاپر وعدي والاريم، پناه غواړم له تا څخه له شر د هغه څه چې ما کړي دي، اقرار کوم ستا پر همت باندې چې پر ما دې کړي دي، او په خپلې ګناه باندې اعتراف او اقرار کوم بېشکه چې نه بخي ګناهونه بې له تانه بل څوک. د حدیث په آخر کې دا هم ذکر شوي دي چې دغه لې کلمات څوک په پوخ باور او یقین سره د ورځې لپله ووایي او بیا مړ شي مخکې له دې چې بېګاه شي، نو دا به الله له جنتیانو څخه شمار کړي، دا به جنت ته لیږي. او که څوک یې د شپې لپله ووایي مخکې له دې چې سهار شي، په داسې حال کې چې یقین او باور ورباندې لري او مړ شي، نو دی به له جنتیانو څخه وي، الله به جنت ته داخل کړي. زموږ د بښنې اسباب الله ربالعزت ټول موږ ته رالیږلي او موږ یې ترې خبر کړي یو، خو له بده مرغه چې زموږ ټول ژوند په غفلت کې تیریږي. که ماسخوتن ودي کیږو نو دونه خوراک وکړو چې بیا د مانځه او د طاعت وس زموږ کې نه وي، او سهار هم د غفلت په خوب باندې پراته یو. دهار مانځه ته نه وچتېږو چې اودس وکړو او الله ته ودرېږو، د خپل راز او نیاز الله سره شریک کړو، الله نه بښنه غواړو، هغه ټول په خوب کې تیروو چې بیا د الله د لعنت او د غضب مستحق ګرځو. نو دا کلمه چې سړی په پوخ باور او یقین سره وایي، د ورځې چې ووایي
چې مخکې د دې په بېګا راشي مړ شي الله به جنت ته بیایي، او که شپې وایي مخکې دې چې پې سهار شي الله به جنت ته بیایي. اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. او د استغفار او د بخښنې په باب کې دا هم ډېره مهمه ده چې یو مسلمان له هر نیک عمل څخه وروسته باید استغفار ووایي او د خپل پروردګار نه بخښنه وغواړي. فرض مانځنه وروسته باید استغفار ووایي. چې کله تاسې فرض مونځ خلاصوئ درې ځلې استغفر الله استغفر الله استغفر الله ووایئ. همدارنګه هغه چاته چې الله د تهجد د لمانځه توفیق ورکړی دی د هغه نه وروسته باید استغفار ووایئ، استغفر الله استغفر الله استغفر الله ووایئ. او هغه چا څوک چې الله رب العزت د حج په سفر باندې مشرف کړي چې کله د عرفات نه راکوزیږي هلته دیم هم د الله رب العزت نه بخښنه وغواړي او استغفار دې ووایي. ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله د مانځنه سلام وګرځوه نو درې ځلې به ویل چې استغفر الله استغفر الله استغفر الله. او همدارنګه د الله قول ده چې وبالاسحار هم یستغفرون. دې په تفسیر کې حسن بصري نه نقل شوي دي چې هغه به ویل مد الصلاة الى السحر ثم جلسوا یستغفرون ربهم. د خلکو به تر سهار وختي یعنی تر پیشنوی په منځونه وکړل بیا به کیناستل له خپل پروردګار څخه به بخښنه غوښتله. نو ځکه الله د هغو په صفت کې وایي چې وبالاسحار هم یستغفرون. او هغه څوک چې د عرفات نه راکوزیږي هغه دې هم استغفار وایي، لکه چې الله وایي ثم افیضوا من حیث افاض الناس واستغفروا الله ان الله غفور رحیم. بیا تاسې ای قریشو له هغې لارې راښکته شئ لکه څرنګه چې نور عرب راښکته کیږي، او له الله تعالی څخه بخښنه وغواړئ، بېشکه چې الله ډیر بخونکی او زیات مهربانه ذات دی. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي د نیکو عملونو، او کوم ګناهونه هم چې کړي الله دې توفیق راکړي چې د هغې بخښنه د الله نه وغواړو چې الله په موږ باندې رحم وکړي. همدارنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هم نقل دي چې کله تاسو اوداس کوئ د اوداسنه وروسته دا وایئ چې اللهم اجعلني من التوابین واجعلني من المتطهرین، ای الله ما له توبه ویستونکو څخه او همدارنګه ما له پاکانو خلکو څخه وګرځئ. او امام ابن قیم رحمه الله په خپل کتاب طریق الهجرتین و باب السعادتین کې لیکي چې د اوداسه څخه وروسته دغه کلمه ویل مستحب دی، او دا د اوداسه څخه وروسته توبه ویستل دی. او امام غزالی په احیاء العلوم کې لیکي باید چې استغفار ویل د زړه په توجه سره وي، ځکه چې یوازې په هغې سره د خولې خوځول ګټه نه لري چې صرف خوله خوځوي، اما په زړه کې د استغفار او بخښنه نه وي. نه، بلکې استغفار ویل باید د زړه په توجه سره وي، ځکه صرف د خولې په خوځولو باندې څه ګټه استغفار نه لري، بلکې د خولې ویلو سره سره زړه توجه، عاجزي، رغبت، صدق، اراده او اخلاص د نیت هم ضروري دي تر څو په دې د دفع کولو او لرې کولو صلاحیت ولري تر ستا ګناهونه الله معاف کړي او الله تا ته بخښنه وکړي. نو قدرمنو اوریدونکو الله ته متوجه شئ، د الله رب العزت نه د خپلو ګناهونو بخښنه وغواړئ، په هر وخت کې استغفار وایئ، د الله نه بخښنه وغواړئ، ځکه هغه وخت معلوم نه ده چې الله زموږه بخښنه په کوم وخت کې کوي. نو هیله ده چې الله رب العزت که موږ او تاسې په عاجزي او تواضع سره بخښنه وغواړو چې الله موږ ته بخښنه وکړي. د الله نه ځان لپاره، تاسو لپاره او ټولو مسلمانانو لپاره د نیکو اعمالو توفیق او د استغفار ویلو توفیق غواړم. قدرمنو اوریدونکو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه، الله مو مل شي. چې تراغلې جهالت له دنیا لا